پاکستان پښیمانه شو او بلاخره یې ومنله چې افغان جګړه دوی شروع کړې وه. عمران خان خپل تازه خبرو کې د افغانستان په اړه څه ویلي، په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان ویلي دي چې په افغانستان کې د امریکا په مشرۍ د ترهګرۍ پر ضد جنگ کې برخه اخیستل د پاکستان د پخوانیو واکمنانو یوه لویه تېروتنه وه. پرون په یوې خپرې شوې اعلامیه کې عمران خان وویل، موږ مخکې غلطي کړې او موږ د نورو خلکو په جنګونو کې دخیل یو. د عمران خان په وینا دا جګړه زموږ نه وه، د دوی د فشارونو له امله موږ په جګړه کې برخه واخیسته چې هیواد ته یې لوی زیان ورساوه. د پاکستان صدر اعظم عمران خان زیاته کړه چې دا یوه لویه غلطي چې مرستې په جګړو کې د ګډون سره په تړلي ډول د پاکستان د حکومت له لورې قبولې شوې وې. د پاکستان د لومړي وزیر څرګندونې وروسته له هغې شوې چې د متحده ایالاتو نوي ولسمشر جو بایډن اعلان وکړ چې متحده ایالات له طالبانو سره د سولې په تړون له سره کتنه کوي. پاکستان د متحده ایالاتو او وسلوالو طالبانو ترمنځ د فبروري په 6مه د سولې په تړون کې کلیدي رول لوبولی او ادعا یې کړې چې دوی به د بین الافغاني خبرو اترو د بریالیتوب لپاره پوره هڅه وکړي. په همدې حال کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان زاهد حفیظ چوهدري رسنیو ته وویل چې پاکستان د متحده ایالاتو له نوې ادارې سره د دوه اړخیزو اړیکو د ښه کېدو تمه لري. هغه وویل چې اسلام آباد غواړي په سیمه کې د سولې، ثبات او هوساینې لپاره له واشنګټن سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. څېړونکي وایي چې د پاکستان او متحده ایالاتو ترمنځ اړیکې وخت په وخت ګرمې کیږي. د دفاعي چارو کارپو برید جنرال نظیر سید نظیر وویل چې د افغانستان د کړکیچ په پیل کې دواړه هیوادونه یو بل ته اړتیا لري او اوس په سیمه کې نوی مشارکت رامنځته کیږي او یو بل سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي. څېړونکي دا هم وایي چې متحده ایالات له پاکستان نه هندوستان په سیمه کې تر ټولو لوی متحد دی او پاکستان هم چین په سیمه کې خپل تر ټولو لوی متحد دی. په هر صورت پاکستان او متحده ایالات به د سیمه ییزو کړکیچونو سره سره د یو بل ملاتړ ته دوام ورکړي.